وی خزو خانه الناس او خپل مسګاسي ونګوسي وکړه چې ستاسو ډیفینیشن خو بل شي زما ده خو بل شانت دی یو کنه هو خسته ډیفینیشن نه کوم زما دی نه کنه و یو بل سره جګړه شروع کړه چې بریک کې شو او یا خزه پرس مرس واچو بس روانه شو یا هاوند ما راځي چې ما ته ډیره زیاته فائدہ دی ورکشاپ کو شو ما ته سلا خو له ورکشاپ شروع شو څنګه لکه موږ اوس خو شروع شو لکه نه چې څه فائدہ شو ویره جی زما د امپورټنت ډیفینیشن بلو زما د خزه بلو زمونږ د شپارس کاله د وادو شو زمونږ خو ټول عمر د شپارس کاله جګړم په دغه باندې و یو سیستم امپورټنت هغه بل سیستم امپورټنت وای دا خو نن ما ته پته لګی چې زما د په ډیفینیشن کې فرق کوم ما ته مخکې پته چې زه ته سه امپورټنت وایم هغه ته هغه نه وای ما باغه کنوینس کړو یا بازاري کنوینس کړو نو موږ په یو ټریک باندې و لا شپه کارس مونږه جګړه نه کولې ډاکټر صاحب امپورټنت تاسو په ذهن کې څه ته وای چې ضرورت زیات وي ضرورت زیادہ ہو جی ڈاکٹر صاحب وائٹلی مس کېدلې په فیوچر په پریزنٹ باندې اثر غوځن وائٹلی جی that needs to be now or tomorrow جی the most urgent work जी सुम्बल ډېر اهم او چې ټایم غواړي ډېر اهم او چې ټایم غواړي جی آصف علي هغه کار چې د ګول اچیو کول غواړي ګول یعنی ګول achievement typically ها ٹھیک شو جی سات جی work which concern with your vision and have some value about your vision good concerned with your vision and have value جی داس کار چې هغه لکه پوره نشي هغه کې نقصان یعنی ضرورت چې پوره نشي نو ضرر رسیږي نقصان دا کې ګډ تاسو ټول چې په یو ارګنایزیشن کې امپلای یې فار ایگزامپل تاسو ټول تاسو ډیفینیشنز دي کنه سو کنفیوژن پکې تاسو تخکاری جی نخکاری تاسو خبره ده نور خبر یو شان ترا تقریبا جی ډیفرنٹ تا کنه جی ډیفرنٹ جی سیم د جی سیم د جی معمولی شان ډیفرنٹ جی ډیفرنس پکې ده د معمولی پر اصل غونډه دا وکړه کنه بلکې دې سره بل ډیر ریلیونټ نو بیا بل دا وشو چې په موټر باندې سبازه او د خواشي بخشالي انټرچینج نو کوم معمولی شانته ټرن نه کوم اصل کسي د معمولی شانته لاړ شم نو فرق به پروزي څه فرق به پروزي خپل ډیسټینیشن مې کوم معمولی شانته په ډیفرنس یو ما کرنل شیرخان انټرچینج ته ورسي دغه معمولی ډیفرنس کله کله ډیر غټ ګیپ پیدا کی ټیک شو جی لکه ډسکشن کو چې that needs to be done now or tomorrow چې نن پکار دی یا سبا پکار دی نن پکار دی یا سبا پکار دی اوس دوی تاسو سره دی دوی چې دا کار امپورټنت دی ها دا کار امپورټنت دی تاسو د سحر راغلل او تاسو ځین کې فوټی فینیش چې نن یا سبا تاسو دې ته امپورټنت وایي او دی ګنټه پس راځي دا کار دې کړی دی کنه دې کړی او تاسو وایي چې جی نه مې کړی سبا به حکم ته چې دا امپورټنت کار دی دی تاسو ته ما وی چې دا امپورټنت دی او کنه جی امپورټنت دی کنه ما چې لګ ریلیکس او صبح چې مې وته کوم او نن مې کوم یا سبا کوم امپورټنت دی سو جګړه خو باندې کیږي ها جی کیږي وکنه اټ مینز دیٹ چې دا سیم نه دی یو ورکشاپ کې امین الدین صاحب زمونږ ټیچر دی هغه وی خزو خاون ناس چې کلم دا امپورټنت دا ډیفینیشن دا خبره وکړي نو وی دا مکه خبرې دی ګورای چې دا انټرنیشنل نیم دغه شانته وي very useful not replaceable cannot be deleted very او ضروري مختلف هم دغه ډیفینیشن څنګه چې موږ په پښتو اردو انګلیش کې وي ټیک شو جی وی خزو خانه الناس او خپل مسګاسي ونګوسي وکړه چې ستاسو ډیفینیشن خو بل شي زما ده خو بل شانت دی یو کنه هو خسته ډیفینیشن نه کوم زما دی نه کنه و یو بل سره جګړه شروع کړه چې بریک کې شو او یا خزه پرس مرس واچو بس روانه شو یا هاوند ما راځي چې ما ته ډیره زیاته فائدہ دی ورکشاپ کو شو ما ته سلا خو له ورکشاپ شروع شو څنګه لکه موږ اوس خو شروع شو لکه نه چې څه فائدہ شو ویره جی زما د امپورټنت ډیفینیشن بلو زما د خزه بلو زمونږ د شپارس کاله د وادو شو زمونږ خو ټول عمر د شپارس کاله جګړم په دغه باندې و یو سیستم امپورټنت هغه بل سیستم امپورټنت وای دا خو نن ما ته پته لګی چې زما د په ډیفینیشن کې فرق کوم ما ته مخکې پته چې زه ته سه امپورټنت وایم هغه ته هغه نه وای نو ما باغه کنوینس کړو یا بازاري کنوینس کړو نو موږ په یو ټریک باندې و لا شپه کارس موږ جګړه نه کولې ما چې الحمدلله ټیک شو پیدا ته وشله دوه ډیفینیشن یو کې خپل جون
صحیح طریقې سره روان کې. نو اکثر په ارګنایزیشنز کې او په کور کې جګړې په دغه باندې مور وای چې دا زوی به زما دا جوړیږي، پلار وای دا زوی به زما دا جوړیږي، نیکه پکې وای چې تاسو پکې سوې مالا دا خو زمان وسې دی، دا زوی به داسې جوړیږي، نیا پکې وای بس ته بچو کې می اختیار نو خو مسوره به سو ګوتې نوړي او ماشوم غریب پکې سفر شي. دا ټول ډیفینیشن یو شی دی فیملی. ماشوم به مزي ریلیکس به وي، خاندي به. نن خو په خپل مرزه نه خاندلی شو نه جوړلی شو لیټرلی که خاند عموم یو پلق وای او کو جوړ وي خلا جاړي وګه چې یو پلق دی بل مو ته پکې وسلا ویلا جاړي غلط کارم کوي جاړي نو بیا جاړل هم نشي. تاسو دا کدا څنګه ده حکومت ته پته ولګي چې دا خندا او دا جړه دا وخل او دا ټکول دا امپورټنت دی کنه دی. نو بیا به زموږ هر یو سیز مینینګفول بوي او با مقصد بوي، بیا به موږ یو منزل ته رسو. دغه حل دی د امپورټنت. اوس مونږه امپورټنت څه ته وایو په دې ورکشاپ کې ډکشنری به مختلف ډیفینیشن وایي، تاسو مختلف دي، خو کو چېرې پرس کدي ورکشاپ کې مونږ یو مونږ به امپورټنت نه پس دې ته وایو او چې مونږ ځان نه پلانینګ کوو امپورټنت به دې ته وایو. احمد علي اوس دا د امپورټنت ډیفینیشن چې تاسو ته ویلو چې سیز را روان دا راغی ټیک شو. anything that takes us towards our strategic vision is called important. هر هغه سیز چې هغه مونږه زمونږ ویژن اړخ ته بوزي هغه امپورټنت دی. and anything that does not takes us towards or takes us away from our strategic vision is called not important. او هر هغه کار چې هغه مونږ خپل ویژن اړخ ته نه بوزي یا د ویژن نمبل اړخ ته بوزي هغه امپورټنت نه دی. for example simple is that دا ملټي میډیا زما ویژن دی چې دې ته رسیدل زما ویژن دی. تاسو ماته وایي دا یو قدم ما واغستو دا امپورټنت دی، دا دوه قدمه امپورټنت دی، دا درې قدمه امپورټنت دی. سو زما دا هر یو قدم امپورټنت دی ځکه چې دا ما خپل ویژن اړخ ته بوزي. اوس پرس کا زه درې قدمه نور اخلم دا امپورټنت دی نه دی، دا امپورټنت دی نه دی، دا امپورټنت دی نه دی ځکه چې دا ما خپل قدم اړخ ته نه بوزي، ویژن اړخ ته نه بوزي. او که زه دلته ولاړم بیا به زه درې قدمه اخلم دا امپورټنت دی نه دی، دا امپورټنت دی نه دی، دا امپورټنت دی نه دی. تاسو ته کلم کارونه راشي مخه ته تاسو د واګوره چې دا تاسو ویژن وخت بوزي کنه بوزي، که بوزي نو بیا امپورټنت دی، که نه بوزي نو بیا امپورټنت نه دی. اوس دوه امپورټنت خپل کې کلیس شو بیا تاسو هغه کې وګوره کو چې دا یو کار زته سبال رستو کم نو نقصان خو نه کیږي ځکه لایف must be flexible. نو تاسو هغه رستو کولم شي بل رستم بوتلی شي بل رستم بوتلی شي. فور ایگزامپل تاسو بل راغی او هغه کې سلور وزیدي او تاسو ځان سره اوجی کې کولی کو او پټولس کې چې زابه سبا داخلو ما او نن چې کم دی 28 تاریخ ته او هغه 5 تاریخ لیټ سپوز هغه کې ډیټ ته 5 اکتوبر ډیټ ته تاسو ځان سره سبا لیکل دي نو سبا ورځ راغله تاسو بل کار ورکشاپ ته راغله بل څه ته راغله دا امپورټنت دی بل امپورټنت دی. نو چې دغه امپورټنت دی نو کو دا تاسو ډیلی کې نقصان کوي هیڅ نقصان نه کوي. 5 اکتوبر دی په لاس ډیټ ته نو دا څه تاسو په هر یو کار کې ګوره چې تاسو هغه ډیلی کولی شي او وړاندې کولی شي او په خپل ډیسیژن تاسو کوي وړاندې کوي رستو کوي او په دې باندې بس تاسو یو ځل بس تاسو داسې لاس جوړ شي چې تاسو کوم سیز لیکه هغه بالکل ټیک رواني. هغه څنګه زما د زوی آرټیست دی او ډېر ښه آرټیست دی مدثر عبد الله دی کور کې ډېر داسې زونه پراته دي چې زه ته ګورم نو لیټرلی چې زم چې ډېر ښه خطر کانان به جوړ نه کی او سره سوزار نشته د بیا ما غشانته سيزونه ډېر ښه جوړي ډېر خرنګ مرته ورکی. نو دا تصویران چې خلک څوک جوړي نو دی چې کله دا تصویر جوړي زمونږ استاد مونږ ته ډراینګ خو فاز د خدا استاد په بګ دی ژوند چې ستاسو اوس کو نشته 400 کې ما به هغه نه دا آرټیسټي وغیرہ زده کوله غلط لم لیکل به امراته خودل نو چې کله دی لومبي دغه کوي نو کو تاسو خیال وي فرق زیو تصویر جوړو ما او دا یو تصویر جوړو ما ټیک شو دې ځکه پرس کا ټیک شو دې ځکه خلو وغیرہ دا تندې وغیرہ ټیک شو دا زو جوړو ما نو موږ ته آسانه طریقه خو له چې داسې ګوره لاینونه ډرا کې اگر آپ جوړ کې داسې خو هغه ایکولی و ټیک شو تاسو ته وایي چې دا پسوې مخانه کې دا راځي دا پسوې مخانه کې دا پسوې مخانه کې دا پسوې مخانه کې بس موږ شانته کوا موږ خانه ته راځو موږ شانته کوا موږ خانه ته راځه او اټ د اند چې دا خانه باندې تروانه کې نو هغه تصویر به تاسو جوړ شي. لومبي کې خلک دا شانته کوي بیا رو داسې ایکسپرت شي چې بیا تصویر ته دغنی
وی کین راشه کین راته او ځان ته کرسۍ کینی او دلته په سړی ناستي او دلته ګوري او ایگزیکټو مګه شان تصویر جوړ کی جوړی کنه جوړی ولی بار بار پریکټیس شي سونه چې چهرې دی بس دا دغه لاس یو ځل تیر شي بیا آسان شي تصویر جوړول ډیر ګران کار دی کو دا روزانه ټو ډوز ډیر ګران کار دی خو یا بل داخله ول دی یا سټډي کول دی یا ټماټر وړل دی یا کچالان وړل دی او یا چې کوم نه دی کېدل دی د شمیر کارونه وي دا روزانه پریکټیس کی تاسو ته بدونه پریکټیس شي چې تاسو به سبب خپل پته لګي چې موږ کم کارونه د کول دي کم د نه دي کول کم د لیټ کول کم د مخه کول دي رښتیا راته وایي انکلودینګ می موږ بل په کومه تاریخ داخلو په اخري موږ د یونیورسيټي فیس په کوم تاریخ داخلو بیا بانک رشوي بیا به ترتیبي کو بیا سفارش کو بیا ټلیفونونه کو بیا کرپشن کو وجه سره پلانینګ نشوي چې پلانینګ نشوي امپورټنت موږ ته پته نه لګي ټو ډو لیست موږ ته پته نه لګي نو کرپشن بے ترتیبی نقصان او قانون ماتول بیا پکې هر سرازي او بیا دی وای دا زموږ لپاره امپورټنت دی ما لپاره امپورټنت دی نو خلکو بي عزت پکې کیږي بیا دی هغه کارونه کوي نو کله چې مونږ ته ان د امپورټنت پته نه لګي او بیا د هغې مطابق پلانینګ نه وي نو ډیفینیټلی زموږ سوسایټي کې به دا سیزونه جنم اخلي او دا بیا سیوا کیږي